Ready? Let's go. سلامونه احترامات پر هر جانا چه دې باندې کړي چې باندې سحر شو را پاسې دو پر هر جان چه باندې کړي دې انډا دنو امر هو ته شو ولې دې چې وران شو وران شو ولی ټولې کوم لر څه ته پاتې باندې یو غان لم را وسته څو کوم کار ونه شته هغه یان نو په خو چې موږ دوه دې نشو دې نشي کولې څه نه وي سلامونه نیکی احترامات هر کله درته وبني ولایتي دا وخت معلومي کوي دا معلوم جبه چې کوم خاص دي کوم نزاري دي دا به سره شریکو څه شادونه به درونی سبداسي نو یو را سره تر اخره وګوري او زمنګ سره اوسي سره وګورئ چرته زیمه او زموږ سره اوسئ.